Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Video not eligible for the For You feed. دا مثلا نن سبا په ټیک ټاک کې ډیره زیاته او په ډیرو ویډیوز باندې راځي. زما هم په دوه ویډیوز باندې راغلی دا. زه تاسو نن په حکم چې دا مسله ولې راځي او دا مسله بیا موږ لري کولای څنګه شو. مطلب دا کوم خبر د وجه تاسو ویډیو چې کوم نه د فار یو کې نشو کېږي، فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه. ځکه چې کله ویډیو د فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه نو دا تاسو ویډیو چې کوم نه فار یو ته نشي تللی. چاته شو کېږي؟ کم کسان چې تاسو پروفایل ته ویزټ وکړي یا کم کسان تاسو سره فرند کړي، تاسو یې فالو کړي، همدا کسان د صرف تاسو ویډیو شو کېږي. د دې نه علاوه چې تاسو ویډیو کوم دا هغه په فار یو کې نه چلیږي، کم فار یو فیډ چې دی په هغه کې نه چلیږي. مطلب صرف په فالوینګ کې چلیږي، نور دا په فار یو فیډ کې نه چلیږي. د دې نه علاوه څوک تاسو پروفایل ته ویزټ وکړي دا ویډیو وګوري، همدغه کسان یې صرف ګوري. اوس چې چېرته ستاسو ویډیو په فار یو کې نه چلیږي نو ستاسو ویډیو باندې خامخا ویوز به پرې نه راځي، مخې ته به نه ځي، ستاسو اکاونټ به نه وایرل کېږي. اوس دا موږ معلومولی څنګه چې د کومو خبرو نه زموږ ویډیو فار یو ته نه ځي. نو په دې کې د ټولو نه اوله خبره دا ده چې تاسو پردی ویډیو وخېجوئ. مطلب تاسو د بل چا ویډیو وخېجوئ نو ستاسو ویډیو فار یو فیډ ته نه ځي. کوشش تاسو کوئ خپل کانټینټ خېجوئ، خپل ویډیوز خېجوئ، یا تاسو ایډیټینګ داسې کوئ چې ټیک ټاک ته پته نه لګي چې دا پردی ویډیو خېجوئ. تاسو پکې خامخا سره زوم کوئ دا ویډیو، مطلب افیکټ پې اپلای کوئ، فلټر پې اپلای کوئ، نو بیا به ټیک ټاک ته پته نه لګي چې دا د پردی ویډیو خېجوئ. کوشش کوئ خپل ویډیو د ټول نه اول خېجوئ، که نه بیا تاسو ایډیټینګ په صحیح طریقه کوئ. که تاسو پردی ویډیو خېجوئ نو تاسو ویډیو باندې بیا دغه مسله راځي. دویمه خبره دا ده که تاسو په ویډیو باندې الرټ راځي نو په دې کې بل د دې خبرې د وجې نه هم راتلی شي چې تاسو د ویډیو به صفا نه وي، کوالټي به ښه نه وي. کله ستاسو ویډیو کوالټي ښه نه وي، صفا نه وي، په صحیح کیمره هم نه وي کړي نو بیا هم ستاسو ویډیو باندې دا نشي راتلی. ځکه ټیک ټاک غواړي چې په فار یو کې د هغه ویډیو وچلیږي چې خلک یې خوښوي. نو چې څومره خلک ویډیوګانې خوښوي هغه په فار یو کې چلیږي، بار بار به ټیک ټاک ته راځي. نو ټیک ټاک چې کومه دنده ده دا به سټارټ وي. نو که تاسو اوس خرابې ویډیو هغه په فار یو کې چلیږي، د فار یو فیډ کې چلیږي، ډېرو خلکو ته شو کېږي نو هغه به بور کوي. نو چې کله هغه بور کوي بیا به ټیک ټاک نه هم مړه تور شي، ټیک ټاک به بیا څوک نه چلیږي. نو کوشش کوئ چې تاسو خپل ویډیو صفا اپلوډ کوئ. ما په مخکې هم ویډیو کړې ده چې تاسو څنګه ویډیو صفا کولی شئ. وینګ کې اپلیکیشن دی، موډ اے پی کې هم شته، دا په پیسو دی. موډ اے پی کې به تاسو په apk.com دی ویب سایټ کې ملاویږي، پکې سرچ کوئ وینګ، تاسو ډاونلوډ کړئ، هغې تاسو خراب نه خراب ویډیو اپلوډ کړئ، تاسو له به صفا کړي. تاسو په هغې باندې کله ویډیو صفا کړئ بیا یې وروخېجوئ نو تاسو به دا ایشو نه راځي. درېیمه خبره دا ده چې تاسو په خپل ویډیو کې داسې سټیکري، داسې شیزونه، مطلب داسې میټیریلز چې بار بار استعمالوئ، هغه میټیریلز که تاسو مطلب د لایک بټن شو، د سبسکرایب بټن شو، د فالو بټن شو، دا بټن تاسو بار بار په خپل ویډیو کې استعمالوئ، په دوه درې ویډیو کې ریګولر استعمال کوئ، هغه یو بټن، هغه یوه لوګو، نو ستاسو په ویډیو باندې بیا هم دا مسله راتلی شي. کم میټیریلز دي هغه تاسو چینج کوئ، بار بار مه استعمالوئ. ستاسو په ویډیوز باندې بیا دا بار بار مه اپلوډ کوئ. کله تاسو خپل ویډیو په خپله یو ځل اپلوډ کړې ده او بیا هم اپلوډ کړو نو بیا هم ستاسو په ویډیو باندې دا ایشو راتلی شي چې ستاسو ویډیو به د فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه وي. ځکه چې کومه یو ویډیو د ټیک ټاک د نظر نه یو ځل ورشي، د ټیک ټاک ډیټابیس یو ځل ورشي، تاسو یو ته بیا ورخېجوئ نو هغه ویډیو هغه دا ګڼي چې دا ویډیو یو ځل ختلې ده، هغه په ډیټابیس کې یو ځل تللې ده، هغه سکین کړې ده. نو که تاسو دغه ویډیو بیا په خپل اکاونټ کې خېجوئ ستاسو په ویډیو باندې به دا ایشو راځي، ستاسو ویډیو د فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه وي. نو پنځم نمبر کوم دی؟ پنځم نمبر راته وایم ځکه څلور وشو. اول نمبر چې دا دی تاسو خپل ویډیو چې کومه ده دا تاسو کاپی رایټ ما اپلوډ کوئ. دویم نمبر دا خپل ویډیو صفا اپلوډ کوئ. دریم نمبر په خپل ویډیو کې میټیریلز داسې ما اپلوډ کوئ چې مخکې په ویډیوز کې استعمال شوي. او څلورم دا خپل ویډیو چې کوم نه بار بار ما اپلوډ کوئ، خپل ویډیو بار بار ما اپلوډ کوئ. او پنځم نمبر دا دی چې تاسو په خپل ویډیو باندې له پاسه د بل ویډیو ما اپلوډ کوئ. مطلب دا دی کله تاسو ایډیټینګ کوئ نو ټیک ټاک تاسو ویډیو ډاونلوډ کړئ، په خپل ویډیو له پاسه ولګوئ، یا تاسو ریاکشن غوندې وکړئ نو داسې مه کوئ. ځکه تاسو په خپل ویډیو باندې له پاسه بل ویډیو ولګوئ او بیا هغه اپلوډ کړئ ویډیو نو دا هم د فار یو فیډ لپاره بیا الیجیبل نه وي. ځکه دا ما پرون کړی دا طریقه، زما ویډیو چې کومه ده هغه د فار یو فیډ لپاره الیجیبل بیا نه وه. ما انسټال کړی چې پر دې ویډیو مې راغسته، افیکټ مې ښودلو، هغه ویډیو پکې ما شو کړې وه، د هغې د وجې نه زما ویډیو چې کوم ده د فار یو فیډ لپاره بیا الیجیبل نه وه. نو دا هم وکړئ چې په خپل ویډیو باندې له پاسه په اورلی باندې کله تاسو ایډیټینګ کوئ په اورلی باندې په خپل سکرین له پاسه پر دې ویډیو مه ورته، ځکه دا بیا د فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه وي او ویوز پرې نه راځي. په دې طریقه باندې تاسو د خپل ویډیو خیال ساتلی شئ، بیا به ستاسو ویډیو د فار یو فیډ لپاره الیجیبل وي. اوس دا موږ لرې کولی څنګه شو؟ کله تاسو فار یو فیډ راشي، کله تاسو دا الرټ راشي تاسو ویډیو چې کومه نه د فار یو فیډ لپاره الیجیبل نه ده، تاسو د ویډیو په انالیټکس باندې کلیک کړئ، تاسو دا شو شي په دې باندې کلیک کړئ او برابر ګوټ کې بیا اپیل ناو لیکلی یا بیا اپیل لیکلی باندې باندې کلیک کړئ، تاسو ورته اپیل وکړئ. نو امید دی تاسو په 100 غنټو کې تاسو ویډیو چې کومه ده دا به بیا سیټ شي، د فار یو فیډ لپاره به الیجیبل شي. که ستاسو ویډیو کې کوالټي مطلب دا خبرې پکې نه وي، ځکه دا کله نه کله په خطا کې هم راولي. دا نن نوی ویډیو انشاءالله دغه شان انفارمیټیو ویډیوز به زه روزانه ښه
که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ. الله حافظ.